د کابل شاروالی د خبرونو او عامه پوهاوي ریاست لوري د دریمه ناحي اړوند د رحمن بابا عالي لېسې د کوونکو سره د ښاري کلتور دودولو او د عامه تاسیساتو د ساتنې په اړه د عامه پوهاوي غونډه ترسره شوه. په پیل کې د کابل شاروالی د خبرونو او عامه پوهاوي رئیس قاري وسیع الله زاهد د غونډې موخې بیان کړې. ویې ویل په ښاري ژوند کې اړتیا ده تر څو ټول ښاري اخلاق او کلتور په پام کې ونیسو او د خپل ښار پر وړاندې مسؤولانه چلند وکړو. موږ او تاسو له دیني اړخه، له اجتماعي اړخه او له انساني اړخه مکلف یو چې ښاري فرهنګ به په پام کې نیسو. هر یو نفر زموږ او تاسو نه ځان مسؤول وګڼو، لکه څنګه چې د خپلو جامو خیال ساتو، د خپل بدن خیال ساتو، د کور خیال ساتو، دغه ډول د کور نه بهر د کوڅې، د گزار، د ناحیې او په مجموع کې د ښار د ښکلا او د نظم خیال وساتو. د رحمان بابا عالي لېسې د اداري په استازیتوب مولوي نقیب الله حقاني خبرې وکړې. ویویل اسلام خلکو ته پر خدمت کولو ټینګار کوي او اړتیا ده چې له کابل ښاروالۍ سره د ښاري کلتور د دودولو، د ښار د پاکۍ او زرغونتیا په برخو کې هم کار وسو. که چیرې موږ ونې کېنږدو، د ونو حفاظت ونه کړو، خو فردن دا ضرر ما جامعې ته ورسوو، بیا به بل ورور رسي، دغسې به دا جامعه متضرره سي، هوا به ککړه سي، تنفس به ښه نه وي، مختلف قسم امراض به پیدا سي په جامعه کې. نو دلته مخکې له دې نه چې واقعا راځي، موږ هغه تدابیر ونیسو چې هغه حفاظتي تدابیر دي. په غونډه کې د یادې لېسې زده کوونکو د چاپېریال او ښار د پاک ساتلو په اړه تمثیلي ټوټه او د خپرونو او عامه پوهاوي ریاست له لورې یو شمېر ویډیویي پیغامونه نندارې ته وړاندې شول چې د ګډونوالو د خوښې وړ وګرځېدل. د یادونې وړ ده چې د یادې غونډې په لړ کې زده کوونکو ته د پوښتنې او ځواب زمینه هم برابره شوه او پر ګټونکو زده کوونکو د عامه پوهاوي اړوند یو شمېر ډالۍ وویشل شوې. ساتلی مو په نراد خپل پلار نیکه مسکن، وطن دی وطن، وطن دی وطن.